پدې تاسو چې کله یو کمپنی والی پیرنٹ کمپنی نو یوازې صرف د دې بیلانس شیټ نه کنسولیډیټ کیږي، مطلب دا راوځي کیږي چې دا د پیرنٹ او سبسیډری بیلانس شیټ به هم راوځي شي، پروفیټ اند لاس به هم راوځي شي. صحیح ده. بیا په دې چپټر کې اسوسییټس حوالې سره هم یو ټاپک دی، نو هغه به هم کوو ان شاء الله. خو څنګه چې موږ بیلانس شیټ راوځي کړو، نو په دې چپټر کې موږ ته وایي چې تاسو به پروفیټ اند لاس څنګه راوځي کوئ. په بیلانس شیټ کې پوینټس سیوا دي او پروفیټ اند لاس کې دونه پوینټس نشته. خبرې پکې دي، ظاهره خبره ده، خو بهرحال دونه قصې پکې نشته څنګه چې په بیلانس شیټ کې. صحیح ده. که تاسو دلته کې وګورئ کنسولډیشن ورکینګ دلته کې سره کړی دی، د ان سی آی خبره به پکې ظاهره خبره ده، ان سی آی زم کنټرول کې نه وي. صحیح ده. داغو خبره پکې ظاهرېږي. انټرا ګروپ ټریډینګ پروفیټ خبره هم کړې وه که نه، دغه شان سیلز پرچیز خبره پکې شوې وه. نو پروفیټ اند لاس کې اصل کې دا سیلز ته کم ځای کې ریکارډ کې، دا خو په دغه کې که نه پروفیټ اند لاس کې، دغه شان پروفیټ خبره هم په پروفیټ اند لاس کې. نو د دې افیکټ به دلته کې وي. بیا میډیر اکوزیشن چې موږ کوم ویلی وو، نو د هغې افیکټ به دلته هم وي. ریټین ارنینګ شو، ریټین ارنینګ خبره هم دلته کړې وه په ایکویټي کې. خو کم چې ستا پروفیټ راځي، نو هغې چې کم زموږ سره ډیویژن کېږي یا ډسټریبیوشن اف پروفیټ کېږي، نو هغه په پروفیټ اند لاس کې شو کېږي. صحیح ده. نو دا خبرې به په دې چپټر کې زده کوو. دلته کې انټروډکشن کې موږ راکړي دي. بل دا هغه چپټر او د دې چپټر ټوټل ریکارډینګ به تاسو ته پرووایډ شي. دا هغه خو تاسو ته ما پرووایډ کړی دی، خو پروفیټ اند لاس والا به هم پرووایډ شي. نو که یو کس نه کتي، نو اول ریکارډینګ ګورئ، بیا چپټر کوئ، او که یاد یې درته ډایرکټ چپټر کوئ، خو ریکارډینګ ټول موجود دي، نو د هغې نه فایده والی. صحیح ده. ښه جي. دلته کې وایي this chapter develops the content introduced in the previous chapter dealing with صحیح خبره ده. هغې کې موږ بیلانس شیټ کړو، دلته کې پروفیټ اند لاس. In conclusion, the chapter introduced this concept for an associate, including its definition. Associate له به راځو په اخره کې دی. The preparation of consolidated financial statement is a key topic for both financial reporting، کوم چې F7 پیپر دی او کوم چې SBR په پی لیول کې راځي. نو دواړو کې به هلته کې مزید بیا تاسو ایډوانس لیول سره وایي. بیسک بنیادی خبرې په دې کې څه دي؟ وایي the consolidated statement of profit and loss present the financial performance of all group entities, parents and subsidiary under common control. یاد ساتئ in one statement. مونږ چې کله دا کنسولیډیټډ سټیټمنټ جوړو، دا نه د پیرنټ جدا دی نه د سبسیډري جدا دی، بلکې د دواړو رایوځای دی. د چا دپاره؟ د پیرنټ دپاره، ځکه چې پیرنټ د کمپنۍ اغستې ده. صحیح ده. نو پیرنټ د خپلې کمپنۍ چې کم بیلانس شیټ جوړ کړی هغه به راشي، ورسره د سبسیډري چې د هغه کم اغستې ده او د هغې کم راشي. فور ایگزامپل پیرنټ کمپنۍ ده او د دې زموږ سره پروفیټ اند لاس دی او که بیلانس شیټ دی. صحیح ده. فور ایگزامپل د خپل فاینانشل سټیټمنټ خو جوړ شوي دي. صحیح ده. خو پلس سبسیډري په هغې کې چې د څومره شیرز دي د هغې مطابق. صحیح ده. دا به رایوزیشن دې ته موږ اصل کې ګروپ وایو یا دې ته موږ کنسولیډیشن وایو. دا شیرز خبره د چا والي سره ده؟ د ان سی آی والي سره. دا ته موږ جدا کوو. دغه شان کنسیډریشن پیډ خبره پکې راځي، دغه شان ریټرن ارنینګ کې چې تاسو نه وي هغې خبره کوو. نو د پیرنټ کمپنۍ چې کم فاینانشل سټیټمنټس دي هغه خو به په خپل ځای راشي، خو پلس سبسیډري چې د کم اغستې ده او د هغې چې د کم ارنینګز دي، د هغه کم پروفیټ دي، کم ایسټس دي، لایبیلیټیز دي، نو هغه خبرې به ورسره راجمع کړو. پیرنټ خو الریډي خپل بیلانس شیټ هغه خپل جوړ کړی دی، سبسیډري دغه شان خپل جوړ کړی دی، هغه الریډي جوړ شوي دي، د هغې جوړولو ته ضرورت نشته. او دلته کې موږ ایز ا ګروپ جوړو. د پیرنټ نه سبسیډري واغسته، نو په یو ګروپ کې به دا دواړه څنګه جوړېږي. صحیح ده. او دا به د چا دپاره جوړېږي؟ ظاهره خبره د پیرنټ دپاره، ځکه دا سبسیډري اغستې وه، نو دی د خپل سره سبسیډري چې د څونه اغستې هغه پکې څه کي؟ ایډ کې پکې. صحیح ده. نو دلته کې موږ ته څه وایي چې کنسولیډیټډ سټیټمنټ چې دا د ګروپ دپاره وي، دا به د دغه دپاره نه وي، د سیپریټلی به دا نه وي. سیپریټلی خو الریډي هغو دواړو خپل خپل جوړ کړي دي. ښه جي. بیا مخته خبره کوي چې کنسولیډیټډ سټیټمنټ پروفیټ اند لاس فالوز د سیم بیسک پرنسپل از په فاینانشل پوزیشن دیر آر فیور ایډجسټمنټس. ما تاسو ته وویل چې دې کې ایډجسټمنټس لږ دي. بیلانس شیټ کې سیوا دلته کې لیست آوټ کړي دي چې the steps for consolidating the profit and loss are as follow: add together the revenues and expenses of the parent and subsidiary on line by line basis. line by line مطلب دا دی چې د پیرنټ او د سبسیډري د دواړو سیلز دي، څنګه چې په کنسولیډیټډ بیلانس شیټ کې موږ ایسټس د پیرنټ او د سبسیډري جمع کړو، دغه شانتي د دو ریونیوز اینڈ ایکسپنسز به لاین بای لاین هغه راجمع شي. if the subsidiary is acquired
part way through the year که for example دا mid year acquisition دی یا time a portion the results of the subsidiary که for example mid year acquisition دی نو چې بیا څو میاشتې سره تیرې کړې دي دا هغه میاشتو حساب به کې څنګه چې موږ په لاست لیکچر کې کړو eliminate intra group sales and purchases که یو بل کې څه sales purchases شوي د هغې به څه فایده نه وي نو هغه به موږ subtract کوو هغه به ماینس کېږي eliminate unrealized profit دلته کې اګین د پرپ خبره کوي چې هغه به ماینس شي په کلوزینګ انوینټري کې چې کوم زم سره پروت دی څنګه چې موږ په بیلنس شیټ کې کړو مطلب څه شو مونږه الته کې موږ چا خبره کړې وه زمونږ د ایسټ او د لایبیلیټي خبره کړو زموږ ایسټ څوک ریسیویبل زمونږه پیبل لایبیلیټي څوک پیبل نو په بیلنس شیټ کې تا ریسیوبل او پیبل ماینس کړلی او په پروفټ اینڈ لاس کې به ته سیلز او پرچیزز ماینس کی صحیح ده دغه شان پر تا یو پیر کیلکولیټ کو د بیلنس شیټ نه به ماینس شي او بیا به د پروفټ اینڈ لاس نه ماینس شي ځکه هلته کې تا پروفټ اینڈ لاس چې موږ جوړو سیلز ماینس کاست اف سیل کې پرچیزز دي اوپننګ انوینټری کلوزینګ انوینټری نو کلوزینګ انوینټری نه به پر پلر شي انریلایز پروفټ پتی لر شي او پرچیزز نشي دي کله چې موږ وایو کاست اف سیل از ایکوال ټو پرچیزز نو هغه پرچیزز نه به انټرا ګروپ سیلز پرچیزز لر شي سیلز او سیلز نه ماینس کیږي کیلکولیټ د پروفټ اټریبیوټیبل ټو ان سی آی او بیا چې کوم ټوټل پروفټ راشي د ان سی آی چې به کې څونه دی 20% یا 10% نو هغه به ته جدا کی خاجي نان کنټرولینګ انټرست په پروفټ اینڈ لاس کې به څنګه کیلکولیټ کیږي نو موږ ته وایي چې ان سی آی چې څونه پروفټ راغی افټر ټیکس صحیح ده د دې نه ماینس کیږي پرپ دلته کې یاد ساتئ چې د پرپ یو ایڈجسټمنټ به موږ کله کوو چې کله په پروفټ اینڈ لاس کې د ان سی آی موږ پروفټ معلوم کو نو د هغې نه به پرپ ماینس کیږي الاسټریشن ونی راکړی دی ته ګورئ دې کې ورته کلیر شي دا موږ له پروفټ اینڈ لاس راکړی دی ریونیوز بیا کاست اف سیل ماینس شي ګراس پروفټ راشي ایڈمنسټریټیو ایکسپنسز لر شي پروفټ بیفور ټیکس راشي بیا ټیکس لر شي پروفټ فور د ایئر راغی کمپریهنسیو انکم څخه خبره نشته صحیح ده خاجي دلته پیرنٹ کمپنی دا او سبسیډری کمپنی دا سټیټمنټ راکړی دی چې پی کمپنی مطلب پیرنٹ او سبسیډری P acquired 75% of equity shares capital of FS several years ago. سا وخت مخکې اغستې وه years د دغه year ختمیږي دا 31 اگست 2004 باندې دغه ټایم کې د دوانو پروفټ اینڈ لاس د هو دا د پیرنٹ کمپنی دا نو د ریونیو 1200 دا د 400 دا د 1080 کاست اف سیل دی د 360 دی بیا پروفټ را کړی وغیرہ وغیرہ صحیح ده نو پروفټ فور د ایئر راغلی دی اوس تاسو ته زه یو خبره کوم چې د پیرنٹ کم دا کالم چې جوړ شوی دی د پیرنٹ حوالې سره صحیح ده دا خو د خپل پروفټ دی دا خو موږ نه چیړو موږ به دا چیړو کم چې دا اس دی صحیح ده ځکه دا سبسیډري دی اوس تاسو ماته یو خبره وکړئ د سبسیډري کمپنی پروفټ راغلی 4 اصل کې دا 4000 دی 3 زیروز بره دي که نه نو 4000 پروفټ راغلی دی په دې 4000 پروفټ کې به د پیرنٹ کمپنی څونه حصه 15% ترجیح صحیح شو کنه باقی 25% به د سبسیډري پاتې شي هغه 25% نه که فور ایگزامپل انریلایز پروفټ راغلی دی هغه به د 25% نه ماینس کیږي پرپ صحیح ده خاجي خو دا چې کم پروفټ راغلی شیر کیږي به دا خو نه شیر کیږي دا خو الریډي د پیرنټ دی کنه موږ سبسیډري کمپنی اغستې ده د هغې پروفټ به بیا تقسیمیږي نو کوېشن کې موږ ته څه وایي چې پریپیر د کنسولیډیټډ سټیټمنټ اف پروفټ اینډ لاس ته دوی چې د کنسولیډیټډ پروفټ اینډ لاس جوړ کا اوس موږ ته وایي چې تاسو به لاین بای لاین سره جمع کوئ نو مطلب څه شو دلته کې زه ګروپ کمپنی جوړوم کنه نو پیرنټ څه دی 1200 پلس 400 بشي نو ټوټل به څونه راشي 1400 بیا کاست اف سیل له 1080 دا شو 360 دا شو دا را جمع کا صحیح ده بیا 120 پلس 40 دغه شان 75 30 45 پلس 10 مطلب دا ټول څه شي لاین بای لاین را جمع شي او کم 4 چې راغی دغه 4 نه به ته صرف هغه 75% پیرنټ لور کې 25% به ان سی آی ته لور شي صحیح ده نو د چل کړی دی دغه ټول را جمع کړی دی ګورئ د پیرنٹ او سبسیډري چې څومره سیلز دي ایکسپنسز دي ټول را جمع کړی دي پروفټ فور د ایئر راغلی دی 34 ټوټل 34 راغلی و کنه 30 د یو 4 د بلو بیا ګروپ چې زم کم راغی دا پکې 33% راځي او ان سی آی پکې 1% راځي مطلب څه شو لکه صبر ښه پروفټ فور د ایئر څونه پکارو 4000 سر 30 دا راغلی وستا کنه د پیرنټ دا راغلی او سبسیډري راغلی ټوټل څونه شو 34 شو 34 راغلی کنه
بیا وای د ګروپ پروفټ په دې کې څونه دی 33 دی 33 څنګه راغلی دی چې د خپل پروفیټ دی او ترې چې دی هغه زبردست نه اخیستل شوی دی 75 نه. زبردست نو اوس په دې قصه ته پوه وای کنه اوس دا باقي پوه دي کنه اوس ماته پته نشته پیرنٹ 30 خپل دی د سبسيډري پروفټ څونه راغلی دی 4 راغلی دی په دې سبسيډري په دې پروفټ کې د پیرنٹ حصہ څونه دا 75% ده 75% اف 4 به څونه راشي 3 به راشي 3000 سر جی صحیح ده سبسيډري 25% پاتې کیږي نو 25% اف 4 څونه راځي 1 راځي یو نو دلته کې دوه اټریبیوشن کړي مطلب ډیسټریبیوشن یې کړي دی ګروپ 33 ټوټل لاغه 3 دا راغله او 30 هغه راغله نو ټوټل د څونه شو 33 د 54 سبسيډري څونه راغی 1 راغی صحیح ده نو په دې طریقه باندې د غلطه کیلکولیشن کړي اوس دا ایکسترا سټپ مونږ وکړو چې هغه سم ته کلیر شي خو د ډایرکټ کړل دوی چې 34 دا شو 33 د پیرنٹ ورسېدو 1 چې دی هغه به کې د سبسيډري ورسېدو صحیح ده نو دا نورمال طریقې سره پروفټ اند لاس د غشن جوړیږي بالکل سمپل طریقې سره چې ریونیوز را جمع کا کاست اف سیل را جمع کا پروفټ کې بس صرف خیال کړئ چې سبسيډري هغه کم دی هغه تقسیمېږي صحیح ده اوس ورکینګ نمبر 1 چې کم دو کړی دی دلته کې نورمالي خو په دې تاسو پوه شئ چې دا یو دی سبسيډي ته څنګه میلاو شوی دا خو تاسو پوه شئ خو که فور ایگزامپل زم سره په کوېشن کې پر پی انریلایز پروفټ نو هغه د دې 1 نه بیا موږ څه کوو ماینس کوي صحیح ده خو دلته کې د پرپ څه خبره نشته کلوزینګ انوینټری زنګ پاتې شوی دا نه د پاتې شوی ځکه چپټر موږ بالکل و سٹارټ کو کنه بالکل سمپل فارمیټ راکړل چې نورمالي دي سکیږي او کبه کې بیا میډیا ریکوزیشن خبره ای کبه کې بیا د پرپ خبره ای کبه کې بیا د انټرا ګروپ ټریډینګ خبره نو څنګه په بیلانس شیټ کې ورسته ورځ نوی نوی ایڈجسټمنټس کول دي چې اوس په دې پروفټ اند لاس کې کیږي او نورمال طریقه صدا بیسیک طریقه صدا چې د پیرنٹ او د سبسيډري با ټوټل ریونیو راجم شي کاست اف سیل راجم شي ایکسپنسز راجم شي پروفټ بیفور ټیکس پروفټ فور د ایئر دا سره راجم شو بیا ته اټریبیوشن وکړه د پیرنٹ ټوټل سونه رسی او د سبسيډري سونه رسی دې پورې ټول کلیر شو که چا کوېسچن نو وکړي سر جی که پر راشي کنه بیا د یو نه ماینس کیږي هغه راځو مخې لا سټپ بای سټپ راځو انټرا ګروپ ټریډینګ به څنګه ایڈجسټ کیږي پر به څنګه ایڈجسټ کیږي میډیا ریکوزیشن به څنګه کیږي خو نورمال بیسیک دغه شان جوړیږي صحیح ده بیسیک طریقه دا ده خاجي اوس ورکینګ نمبر 1 چې دوه کړی دی څنګه چې موږ دا 1 سپریټ کو چې دا 1 څنګه راغلی دغه خبره دوه کړی ده صحیح ده چې ان سی آی شیر سونو هغه 25% او پروفټ راغلی دی 4 نو 25 او 4 سره راغلی 1 راغلی دی صحیح ده خاجي وس رازو ایڈجسټمنټس لا او نه ایڈجسټمنټس د انټرا ګروپ ټریډینګ را کړلی نو ښه خبره به دې چپټر کې دا ده چې په یو پوینټ کې ته ایکسپلین کړی ده چې کنسولیډیټډ ریونیو تا جوړ کړه انټرا ګروپ سیلز دا غینه بلر کېږي او انټرا ګروپ پرچیزز با د کاست اف سیل نه لر کېږي انټرا ګروپ ټریډینګ څه خبره کړی و انټرا ګروپ ټریډینګ مطلب دا دی چې پیرنٹ کمپنی په سبسيډري سره خرڅ کړي یا سبسيډري په پیرنٹ باندې د یو بل سره سلین دین شوی دی نو یاد ساتئ چې مونږه دا ګروپ جوړو نو په دې کې ته دا نشي لیکلی چې ما د ځان نه سودا غسته او ما په ځان خرڅه کړې ده نو چې څنګه دلته ګورئ ښه دا زم سره ریونیوز رالو کنه 1200 پلس 400 که فرض کا په دې کې 100 روپۍ مونږه په یو بل خرڅ کړی دی نو هغه 100 روپۍ به د ریونیو نه سکیږي ماینس کیږي به اب ته ختمه ماینس کې به صحیح شو که فور ایگزامپل پرچیز پکې شوی دی نو پرچیز د پر بیا سکه کاست اف سیل نه باغه ماینس کیږي ولی ریزن څه دی سبسیډ کې دی او فارمول دغه د چې اوپننګ انوینټری جمع پرچیزز نو په دې اساس ور سره جمع کیږي واش وکړه منفي نو کلوزینګ که سیلز دی نو سیلز به ریونیو نه ماینس کوي که پرچیز دی نو پرچیز به د کاست اف سیل نه ماینس کوي صحیح ده نو دلته کې خبره کړل چې د افیکټ اف انټرا ګروپ ټریډینګ must be eliminated from the consolidated term profit and loss such trading will be include the revenue of one group entity and the purchase of the other ها په دې خبره ګوره ځان پوه کړئ که فور ایگزامپل یوې کمپنۍ سیل کړل خو د بلې لپاره پرچیز دی کنه یا بلې پرچیز کړل نو د دې بل لپاره سیل دی که پیرنٹ په سبسيډري سیل کړل نو د سبسيډري لپاره خو دا پرچیز دی کنه نو هم به د سیل نه ماینس کیږي هم به د کاست اف سیل نه ماینس کیږي صحیح ده انټرا ګروپ ټریډینګ با ټوټل به هم د سیل نه ماینس کیږي هم به د کاست اف سیل نه نو مطلب تا د سیل نه مو ایستو تا د پرچیز نه مو ایستو دې فارمولو باندې ځان یاروي مخه دا سمپل دی د پیرنٹ چې کوم ریونیو دا جمع د سبسيډري چې کوم ریونیو دا ماینس انټرا ګروپ سیلز بیا دغه شانتي د پیرنٹ چې کوم کاست اف سیل دی د سبسيډري چې کوم کاست اف سیل دی ماینس انټرا ګروپ پرچیزز
دویمه خبره د unrealized profit یعنی پرپ کړی ده. صحیح ده؟ نو په دې ځان پوه کوي اوس. if any good دا ته یاد دي که دوباره ایکسپلین کوم مونږ پرون خبره کړې وکنه چې کله په دې ګروپ کې په یو بل باندې سیل پرچیز وشي. صحیح ده؟ او ما فرض کا پیرنټ د سبسيډي نه انوینټری اغستې ده او په دې کې سه انوینټری په کسٹمر خرڅ شو دا غي خو پروفټ راغی خبري ختم شو. خو که فور ایگزامپل موږ د سبسيډي نه یا سبسيډي د پیرنټ نه انوینټری اغستې ده او دا انوینټری لا پرته ده خرڅ شوی نه ده نو دا انوینټری خو حسابي کې خو اصل کې په سیلینګ پرایس پر په دې باندې ډیر باس کړو. صحیح ده؟ نو موږ به ته هغه پروفټ ماینس کوست په کاست اف سیل به ریکارډ کوو ځکه دغه پروفټ لا موږ ته نه دی میلاو شوی هغه انوینټری نه د خرڅ شوی ایته موږ انریلایز پروفټ ویلو. صحیح ده؟ نو provision for unrealized profit and loss کې به څه افیکټي inventory. If any goods traded between the parent and subsidiaries are included in closing inventory, their value must be adjusted to the lower of cost and net realizable value to the group as in the financial position. صحیح ده؟ لوور اف کاست دا خبره به کې ځکه کړی دا چې هغه انوینټری چې کومه تا حساب کړی و هغه چې تالی په سیلینګ پرایس به یې تالی. صحیح ده؟ خو چې بیا ستاسو سره پرته ده او تا خرڅ کړی نه ده نو ته بیا په کاست اف سیل علی ځکه چې پروفټ لا تا ریلایز کړی نه دی. The adjustment for unrealized profit should be shown as an increase to cost of sale. وس د دې پرپ ایڈجسټمنټ مونږ څنګه کوو نو کاست اف سیل کې به دا جمع شي ریټرن انوینټری بیک ټو ټرو کاست ګروپ and eliminate unrealized profit. د دې مطلب دا دی کنه چې کله پیرنټ د سبسيډي نه سبسيډي د پیرنټ نه انوینټری واغسته. صحیح ده؟ نو دا انوینټری خرڅ شو نو مطلب کاست اف سیل نه خبره چرته تلله ریونیو ته تلله. تاسو سره اوپننګ انوینټری پرته ده پلس پرچیزز ماینس کلوزینګ انوینټری. اوپننګ پلس پرچیزز ماینس کلوزینګ کنه. وس دغلته چې کومه انوینټری تاسو سره او تا خرڅ کړه نو د کاست اف سیل نه چرته تللی ده سیلز ته تللی ده. خو چې اوس دا انوینټری وسه پورې پرته ده او دا نه د خرڅ شوی نو دا به ته واپس چرته کې جمع کې کاست اف سیلز کې سر کاست اف سیل کې ځکه چې دا کاست اف سیل نه سیلز ته تللی وکنه. تاسو سره یو موبایل دی په شاپ کې او دا تا خرڅ کو بچا باندې نو دا اوس په کاست اف سیل کې خو نه راځي په سیلز کې راځي. خو دا موبایل ګوره دا ټوله قصه ده څه ده که فور ایگزامپل سبسيډي پیرنټ لا انوینټری ورکړه نو دا خو ته سیل او پرچیز نه حسابې کنه. انوینټری یا د سبسيډي سره پرته ده یا د پیرنټ سره پرته ده خبره خو یو راځي کنه. یا ستا پروډکټ په خلاص کې دی یا ستا په ګس لاس کې دی د خو ستا سره کنه. نو انوینټری چې کله د سبسيډي سره ده یا د پیرنټ سره ده نو مطلب یو راځي. وس دلته کې موږ وایو چې پیرنټ د سبسيډي نه واغسته یا سبسيډي د پیرنټ نه واغسته خو خبره یو راځي یا د سبسيډي سره پرته یا د پیرنټ سره پرته. البته فائدہ کوي چې دا مونږه اکچولی په بل کسٹمر خرڅ کو. صحیح ده؟ نو دا انوینټری ما د سبسيډي نه از ا پیرنټ واغسته خو دغلته خو زه پروفټ نه حسابوم د انریلایز پروفټ دی ځکه ځان نو زه پروفټ نه حسابوم کنه. نو دا تلی د سیلز ته ځکه چې دا به خرڅيږي یا په سیلز کې موږ الریډي حساب کړی دا خو چې کله دا خرڅ نه شو از ا کلوزینګ کې رااله نو دا به زه سیلز نو واپس کم چرته کاست اف سیل ته. صحیح شو؟ دلته په یو کوېشن ناکړه دی وګورته کیږي موږ تاسو وي on 1st January 2009 P acquired 60% of equity shares of S parent company چې دا سبسيډي په 60% باندې اغستې ده. د پیرنټ موږ له پروفټ اند لاس را کړی دی د سبسيډي پروفټ اند لاس موږ را کړی دی. قصه څه شوی ده ډیورینګ د ایئر ended 31st December 2009 د دوکال په ګورا چې میډ ایئر اکوزیشن خبره لا نه درغلی نو ته پوره کال لې دلته 1st January 2009 اغستې ده او ریپورټینګ ډیټ چې 31st December 2009 دی نو مطلب پوره کال لې میډ ایئر اکوزیشن خبره پکې نشتی. نو موږ تاسو وایي چې کله کال پوره شو P had sold goods priced at 42,000 to subsidiary parent په subsidiary خرڅ کړل سونه 42,000 تاسو سره selling price دی کم price دی selling price دی. صحیح ده؟ these goods had cost of 28,000 selling price ہوتا ہے حساب کړه 42,000 دی او cost 28,000 دی نو profit پکې سونه غسته 2.28 منفي کو ماینس کو 14,000 شو کنه 14,000 مطلب د پکې 14,000 حساب کړي دی خو دا 14,000 خو ته حسابې نه ولی پیرنټ او سبسيډي یو کم نه ده خو کدا اوس بل کسٹمر لذینو بیا به علي حسابيږي. وس دلته کې خبره ده چې مونږه د 42,000 دا انوینټری اغستې ده سیلینګ پرایس ده د کاست 28,000 دی چې کله کال ختم شو نو وي اس سټیل هډ هاف اف دیز goods inventories at the year end مطلب یې څه شو چې تا کوم انوینټری اغستې ده 42,000
دې لږ ځان پوه کې دلته ته پر پاغه پروفټ ته وای چې کوم انوینټری ستاسو سره خرڅه شوی نه ده کنن دی وای هاف پاتې شوی ده. د دې خبرې مطلب څه شو چې هاف خرڅه شوی ده. اوس چې کوم هاف پاتې ده موږ به کیلکولیشن هم دا غي هاف کو بیا مطلب ټوټل پروفټ ستاسو سره 14000 پاتې کیدو کنه نو نیمه هغه بسونه پاتې شي 7000 په پاتې شي نو اصل کې ستاسو سره پر پسونه دی 7000 دی. حاجی دې اگزامپل کې موږ ته څه خبره کوي وای مونږه پیرنٹ ټو سبسیډری خرج شوی دی په سو باندې په 42000 باندې سیلینګ پرایس اف انوینټری صحیح شو. د دې خپل کاست څونه دی 28000 دی نو مطلب زم سره پروفټ یې څونه کړ حساب کړی دی صحیح شو. خاجي اوس دی و چې half is still in store at reporting date مطلب کلوزینګ ستاسو سره په دې کې half پاتې ده کلوزینګ انوینټری کې دا half پرته ده نو half به څونه راشي 21,000 half profit به څونه راشي 7,000 سر جی وزره وزر دا وزر ستاسو سره کم پروفټ دی unrealized انریلایز دی کنه ریلایز شوی نه ده ځکه دا انوینټری تا خرڅه کړې نه ده دې پورې کلیر شو کړه نو وسوي صحیح ده. وس د دې پرپ ایڈجسټمنټ به څنګه کې یو خدا خبره شو چې کم سیلز اند پرچیز دو په یو بل باندې کړی لکه 42000 تا سیلز کړی دی 28000 ستا په دې پرچیزز کې راځي صحیح ده. نو یو خدای ایڈجسټمنټ شو ورسره پرپ شو نو په دې کې به موږ ایڈجسټمنټس پر ریونیو کې کوم په کاست اف سیل کې کوم به موږ به پرپ کو صحیح ده. نو غوږ ورته کېږي دا unrealized profit دا خو موږ په دې 7 خو پوه شوې کنه چې دا 7 څنګه راغلی دی د څنګه کیلکولیشن کړي سیلینګ پرایس تا دی 42000 کاست اف ګډز تا دی 28000 پروفټ تا 14 راځي هاف مطلب 7 راغی نو دا خو پر ستا راغی 7 پر راځي. بیا ګروپ ریونیوز ته کته وګورئ ریونیوز تاسو نه راځي د پیرنٹ کمپنی سیلز کړي دی 630 سبسیډری کمپنی کړي 260 دا دوانه به راځم شي -42 -42 باندې تا دا انوینټری حساب کړی و دا کم کس نه پوهیږي داغه د پر بیا ایکسپلین کم د پیرنٹ کمپنی سیلز سونه دي 630 د دې سره ومګه جمع کو د سبسیډری کمپنی ریونیو 260 نو 260 پلس 630 راغی ماینس انټرا ګروپ ټریډینګ شوی دی 42000 دو سیلز کړي په یو بل نو 42000 بعد د دینه ماینس شي کنه انټرا ګروپ هو ټریډینګ سر کې موږ ویلو چې د دوه سیلز براجم شي انټرا ګروپ ټریډینګ چې کم سیلز شوی به تی ماینس شي نو 42 به دغلطه موږ ماینس کو اولنی ایڈجسټمنټ شو دویم ایڈجسټمنټ بوس راځي په کاست اف سیل کې صحیح ده this equals parent cost of sale subsidiary cost of sale minus intra group purchases plus unrealized profit صحیح ده. نو په دې کې بدلته کوس یو خبره تاسو زده کوئ کم کاست اف سیل چې ستا راغی دلته کنه 210 د پیرنٹ راغلی دی دغه شان د سبسیډي 105 راغلی دی دا خو په خپل ځای راجم شي د راجمه مطلب دا نه دی ګوره دا ماینس کې دي کنه نو -210 او -105 تاسو به کیلکولیشن دي کوي د دې سره به چې کم ستا دا سیلز کړلی 42000 په یو خبره ماته غوږ کې دی کلیر ښه 42000 ستا سیلز دي تا د سیلز نه ماینس کړی 42000 دی د پرچیزز نه بم 42000 ماینس کې څنګه چې تا د سیلز نه 42000 ماینس کړی دی دسه به د کاست اف سیل نه 42000 ماینس کې دلته کې تا ته ویل چې کاست 28000 دی دی مطلب دا نه دی چې د پرچیز کاست 28000 دی فور ایگزامپل په دې خبره ځان پوه کړئ زما موبایل شاپ ته ما یو موبایل اغسته په 28000 باندې ما اغسته خپل شاپ ل خپل دکان لا او تر علی از ا کسٹمر او پتا ما 42000 باندې خرڅ کو ما سیل په سو باندې کړی په 42000 او تا پرچیز په سو باندې کړی 42,000 نو تاسو ماینس کې د پرچیز نو خپل 42000 ماینس کې کنه
42,000 sales با ستا د ریونیوز نه ماینس شي 42,000 با د کاست اف سیل نه از ا پرچیز ماینس شي په دې پوینټ به ځان نه کنفیوز کوئ چې یاره دا کاست 28,000 نو د سیلز نه به زه 42,000 ماینس کم او د پرچیز نه به 28,000 نه دا خبره به غلطه وي د پیرنټ کمپنی دا په 42,000 خرڅ کړی دی او د پیرنټ دا په 28 اغسته نو کاغه په 400 اغسته دی خرڅه خو په 42,000 دی کنه نو سبسيډي به اغسته بسوي په 42,000 به وي نو 42,000 با ته د ریونیوز نه ماینس کې او د کاست اف سیل نه به هم ماینس کې په دوه ټریټمنټ تاسو پوه شئ دریم ټریټمنټ راځي د پرپ چې دی مونږ ویلي دي د کاست اف سیل کې به غمګه سکو جمع کوو به واپس به جمع کوو ولی هغه ان ریلایز پروفټ دی هغه ته لا ریلایز شوی نه دی نو هغه به واپس په کاست اف سیل کې مونږ سکو جمع به کو څنګه چې دلته کړی دی چې کله ستا ګروپ کاست اف سیل لازي the parent company cost of sale 210 the subsidiary company cost of sale 105 د دې نو ماینس شي 42 ته هغه سیلز ماینس کړی دی پلس 7 کم چې زم سره پر پراتو ان ریلایز پروفټ دا به کې واپس شي جمع بشي پکې د دې مطلب څه شو د پروفټ د جمع کولو مطلب څه شو ان ریالایز لپاره سر ان ریلایز دی کنه په کاست اف سیل کې به پرپ چیزې جمع کیږي دوباره واوري کله چې زه خپل پروفټ اند لاس سټیټمنټ جوړوم صحیح ده داغه کیلکولیشنز وسنګ کیږي که فور ایگزامپل پرپ ته زم سره او زم سره انټرا ګروپ ټریډینګ شوی دی انټرا ګروپ ټریډینګ د پاره چې کله موږ ګروپ ریونیو جوړو مطلب د پیرنټ او سبسيډري موږ ریونیو راجمع کړه داغه نه به موږ ریونیو ماینس کوو د انټرا ګروپ ټریډینګ شوی دی دا انټرا ګروپ ټریډینګ مته ماینس کیږي دغه شان د پیرنټ او د سبسيډري چې کوم کاست اف سیل لاشي دا غي نه به انټرا ګروپ ټریډینګ شي ماینس بشي صحیح ده بیا دغه کاست اف سیل کې به پر واپس جمع شي واپس به کې څه شي هغه واپس به کې پر جمع شي صحیح ده دا خو درې اډجستمنټ دغه رالو او کوم چې دا اډجستمنټ کړو کیلکولیشن اف پروفټ دا ضروري نه دی په یو کوېشن کې په سو کې به دا را کړی په سو کې به نه را کړی دا کیلکولیشن هم د دې لپاره کو چې صرف پرپ معلوم کم او دلته کې چې دې کوم اډجستمنټ شوی نو هغه بیا ریل اډجستمنټ دی په ورکینګز کې ما ته ولې ښکاري چې تاسو نه پوهیږئ زما په دې خبرو یو سر جام دلته نه پوهېده چې دا پر ولې بیرته اډ شو هغه کې دلته کې 8 شو چې تا ته پروفټ میلاو شي کنه نو ستا کاست اف سیل کم شي کنه هو سر چې کله تا ته پروفټ میلاو شي ستا کاست اف سیل کم شي دلته کې تا ته پروفټ نه دی میلاو شوی نو کاست اف سیل به څه شي زیات شي نو ځکه یې اډ کړی دی واپس صحیح شو سر حاجی بل څوک که نه یې پوه تپوس وکړئ صحیح ده نو مونږ درې اډجستمنټس وکړل که انټرا ګروپ ټریډینګ شوی دی د ګروپ ریونیو نه ماینس کا د ګروپ کاست اف سیل نه ماینس کا که ستا سره پرپ دی پرپ چې دی په کاست اف سیل کې واپس جمع کا اسانه خبره ده کنه خبره ختمه خاجي ټیسټ انډرسټانډینګ نمبر 1 ورسره نن وکړي صحیح ده بیا بل شروع کیږي میډیا ریکوزیشن او ټایم زم سره 15 منټه پاتې دي دا به کې نه ایکسپلین کوم منډه ولنه ورکو زه صحیح ده ښه دا بل کلاس کې وکړو میډیا ریکوزیشن دی او بس ختم بیا زم سره اسوسییټ او جوائنٹ وینچر شروع کیږي د پروفټل نس سره څه کار نشته او جدا ټاپک دی صحیح ده نو زم سره د کنسلټیشن چې موږ کله کوو په بیلانس شیټ قصې وګدي دي او پروفټ اند لاس بالکل سیمپل خبره ده چې تبا پیرنټ کمپنی سبسيډري کمپنی به راوځي کې از ا ګروپ پې کې سیلز به راځم شي کاست اف سیل به راځم شي پروفټس به راځم شي صحیح ده د دې پورې چې پروفټ فور د ایئر براو باسي او سبسيډري هغه اټریبیوشنز کیلکولیشن به وکي که بیا فرض کا زم سره انټرا ګروپ ټریډینګ شوی دی نو سیمپل خبره ده چې د ګروپ ریونیو نه به انټرا ګروپ ټریډینګ ماینس کیږي د ګروپ کاست اف سیل نه به انټرا ګروپ ټریډینګ ماینس کیږي او کپر راغله په کاست اف سیل کې به واپس هغه شي جمع بشي صحیح ده میډیا ریکوزیشن ډیر بیا سیمپل دی سو میاشتو چې دا کمپنی ستا سره وا مطلب تا په میډیا کې واغسته کنه او فور ایگزامپل جون کې دی واغسته او دسمبر کې چې دی ایئر اینڈ دی نو ته بیا صرف دغه میاشتو کیلکولیشن کې پرون چې موږ څنګه کړو خو بهرحال سبا کلاس کې باغ ایکسپلین کوم بیا صحیح ده بس دغه وستاسو کنسولټیټډ پروفټ اند لاس شي او بیا دې کې بل نوې ټاپک دی که فور ایگزامپل پیرنټ او سبسيډري دا قصه نه او څوک زم سره اسوسییټس یا جوائنٹ وینچرز نو اسوسییټس موږ څه ته وایو او بیا وینچرز موږ څه ته وایو دا اسوسییټ او وینچرز بن تاسو ډیر اوریدلی کنه چې پلان کې چې دی
پلانکی کمپنی د پلانکی اسوسییټ دا یا پلانکی او دا کمپنی ا کمپنی او بی کمپنی یو جوائنٹ وینچر چې دا سٹارټ کین او دی جوائنٹ وینچرز او د اسوسییټ څه مطلب وي نو دا ټاپک ور سره ملګری کومډي ریکوزیشن بو کو صحیح ده حاجی صحیح ده نن سر کار کې چا کوېسچن ته پوسی نو وکي سر جی نن کې هنشته خو هغه بل ورځ یو کوېسچن می کړی و کنه سر جي چې مثلا سیلز پرچیز سبسيډي او پرنټس یو ځای سره کوي کنه دوی خو پروفټ نه اخلي او بعضې هغه چې دي مثلا موږ سبسيډي په 50% اخیسته بیا هغه ان سی آی سره رقم کیږي ان سی آی بم 50% دي نه یعنی سرجی مثلا یو بل کس موږ سره اوس شیر ده کنه یو کمپنی کې اوس زه د پرنټ یم او سبسيډي نه زه یو څه اخلم صحیح ده سرجی دلته بیا هغوی ما باندې سیلز وکړه صحیح ده نو دې سیلز کې بیا هغوی پروفټ نه اخلي نه نه پروفټ خو موږ یو بل ته سره حسابونه دا به نه حسابېږي یو خبره خدا ده چې پیرنټ او سبسيډي منځ کې 50-50 والا حساب نه وي پیرنټ به خامخا سی وای چپټر په سٹارټ کې دا خبره کړې و صحیح ده چې د پیرنټ شیرز به خامخا سی میجورټي والا وي دا به ایکوال کې یا به کم نه وي پیرنټ ورته تولې وي خو غټه ده ځکه ورته پیرنټ وي صحیح ده او دا بل خبره چې د پروفټ خو د یو بل ته نشي حسابولې دا خو دغه خبره شو کنه چې ځان نه والا او په ځان خرڅ کا او ځان نه پروفټ ګټي صحیح ده سرجی خجی بل چا کوېسچن شتي د یو ورځې په خو مهرباني وکړئ چې دا بل لایټ نه لایخه بیلنس شیټ خاص طور پر بیلنس شیټ خبره کوم ځکه هغه ستاسو د اف 3 پیپر کمپلسري حصہ ده کمپلسري مطلب او بخا مخا راځي او دسی بنه راځي کم چې په بوک کې دی کې دی چې هغه یو ریل لایف اگزامپل لاغسته دی خو صرف ستا دا نالج ګوري چې ته به د پوینټس پوي کنه پوینټ را ګروپ ټریډینګ کې به موږ سکو په میډیا ریکوزیشن کې به سکو پرپ سره وسکو نو ورکینګ خو دادی او سینریوز به جدای کوېسچنز به جدای نو هغه چې تاسو څومره نالج په هغې سترونګ وي کانسپټ یې پې کلیر وي نو دونه به ښه صحیح دی نو په هغې بار بار چې دی ریډ یې کوي بار بار چې دی د هغې ټیسټ انډرسټینډینګز وکوي بیا کټ کې د هغې سوالونه دي هغه پې وکوي نو هغه لایټ مالی نیکسټ ویک پورې خامخا تاسو ریویژن وکړئ نو چې د دې دواړو چپټر بیا موږ کوېسچنز وکړو صحیح ده کیش فلو هم بیا اسانه ده کیش فلو دونه ګران نه ده او بیلنس شیټ دا خبرې چې دي دا مسانې دي یو څو کوېسچنز پې تاسو وکړئ نو دغه یو څو خبرې دي او بار بار ریپیټ کیږي نو خامخا دې باندې کار وکړئ ځکه 15 نمبر په دغه کې دي په اف 3 کې او دې نه بیا شارټ کوېسچنز کې مطلب دو نمبر والم تاسو ته کوېسچنز راتلی شي نو ضروری دی ښه د اف 3 ټول نه ضروری ټاپک چې دی هغه دغه کنسولټیشن دی ځای ورځئ په که خیر انشاءالله بیا به سبا ګپ شپ لګو مزید مخې ته الله په امان